صاحب د سوات یو لوی ولی تیر شوی په لار روانو مریدان ورسره نیمه شپه یو هندو ولید هندو لګیا دی رام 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 ستوائی گرو کیے سات نام رام رام ستوائی گرو دا د هندوانو وظیفه ده عزیزانو ما د هندوانو په مندر کې ډېر وخت تیر کړی ما د سیکانو په ګوردواره کې ډېر وخت تیر کړی ما د انګريزانو په ګلجه کې ډېر وخت تیر کړی د انګريز په ګلجه کې تقریر به مې واورېده بیا به ورسره کېناستم چای به مې څښلې او سره باسونه به مې کول تاسو خیال اوس ما کافر نه کوي چې ګلجې ته تللی دی ځکه تاسو سره خو نور څه نشته خیال م راغلی د هندوانو مندر ته بم ځې سبا به پې ته تنقید څنګه کوې د سیکانو ګوردوارې ته بم ځې او د انګریزانو ګلجې ته بم ځې سبا به پې ته تنقید څنګه کوې انګریز پادری اورځي ماته وې ماته ویل په تاسو مسلمانانو کې دا شیخ سادي څنګه سړی و ما وی دې ډېر لوی سړی و د قرآن او حدیث نه خو خلاف نه دی کړی مالنا ورستاسو د مسلمانانو په حدیث کې راغلی دي چې درې سيزونه دي چې هغه کې تاخير مکوئ د مونږ چې وخت راشي او کونډه ته چې میړه ملاو شي فوراً دې ورسره نکاح تړي او شیخ سادی ویلی دی چې برای راست برو اگر چې دور باشد زن بیوا مکن اگر چې حور باشد کونډه ښځه مکه وکه د حورې غوندې ښایسته وي پیغمبر وی فوراً دې کونډه نکاح تړي او شیخ سادی وی کونډه مکه وه نو دا د حدیث نه خلاف نه دی کړی ستاسو شیخ سادی ما ورته وی چې پادری صاحب ته په دې شعر پوه نه زمون د فارسی او د عربي قانون دا دی چې د شعر شجه ماتیږي هلته به د قانون لحاظ نه ساتلی کی دا شعر داسې دی چې برای راست برو اگر چې دور باشد زن را بیوا مکن اگر چه حور باشد د دیره مخ تالف ته خود الف د ضرورت شعری دوپاره غرزیدلې ده ځکه چې بیا د شعر شجه پې ماتیږي اصل کې زن را بیوا مکن نو معنی دا شوه چې په سمه لار ځه که ډېره لرې وین خو زن را بیوا مکن خزه مکونډه اگر که د حورې غوندې ښایسته وي چې ته وله میړه مړ کې چې زه ورسره نکاح وتړم بس پادري داسې اک بک ویل داسې جواب دې راکړو چې زه خو ډېر هندوستان کې ګرځېدلی ما ته دا جواب چا نه دی راکړی مالدا مې درته حقیقت وي وی ښه یو بل سوال در باندې بل اتوار له بیا کوم مال ټیک ده بل اتوار له بیا ورغم دا زه په چراټ کې وم ما ته وی چې زمون عیسی علیہ السلام تاسو مسلمانانو وایي چې الله ځان ته بللی دی او پاسمانونو کې اوسیږي او ستاسو پیغمبر رسول الله صلی الله علیه وسلم د ځمکې لاندې پروت دی نو رتبه د عیسی اوچته ده چې خدای ځان ته بللی دی او که رتبه ستاسو د پیغمبر اوچته ده چې ځمکې لاندې اوسیږي ما ورته پادری صاحب د دې جواب نن نه 400 کاله مخکې شاه ولی الله صاحب کړی چا دا ویلي چې عیسی اسمان ته تلو باندې د رسول الله نه بهتر دی ویل بړبوکی د اوبو د پاسه ګرځي او ملغلره د اوبو په بیخ کې پرتی نو رتبه د ملغلرې اوچته ده که د بړبوکی اوچته تاسو خیال بل سوال کوي بس دا دې پورې ورته یم چې ستاسو لږ وسط دماغ کے پیدا کر وسط مولانا تانوی رحمت اللہ علیہ تقریر کرے دے چې چرته سپی الته د رحمت ملکی نزی یو سړی ولا راغی سپی ور سره وی جی
دا حدیث رښتیا دی چې چرته سپی ملایکی هلته نه ځي؟ ویل حدیث خو رښتیا دی. ویل ما دا سپی ساتلی د ورځې م را سره یو د شپې ځان سره کټ کې وده کوم. ویل ولې؟ و اسرائیل علیه السلام باډو نږدې نه راځي او به زه به ټول عمر ژوندی یم، ځکه چې چرته سپی هلته ملایکي نه ځي، نو ما سره چې سپی اسرائیل به نږدې نه راځي، به زه به ټول عمر ژوندی یم. اوس مولانا تنویر رحمت الله علیه خو حکیم الامت ته کړه. الله د ځمکې سر به د علماء دیوبند غوندې علما هم پیدا کړي. علما خو ډېر دي. دا نن څه چې تاسو په دنیا کې ګورئ، قسم په خدای دې زه په ټول عرب ملکونو کې ګرځېدلی، په ټول عرب ملکونو کې د دیوبند علما ما کتلی دي چې د مصر او د افریقې او د مکې او د مدینې علما به ورته داسې ولاړو او دیوبندی به ورته تقریر کولو. یو ځل مولانا یوسف بن نوری دی الله تعالی غریق رحمت په دې باسو د مکې د علماو سره چې مذهب حنفي چې دا په ټولو مذهبونو اوچت دی، داسې ورته لګیاو چې یوه ګنټه تقریر ورته وکړو، ما د اهل مکه او د علماو تلفظ وانه اورېدو. تاسو خیال ده؟ اوس خبر دام دی چې هلکه دا دیوبندیان چې دي وابیان دي او دغه څه ورته وایي زیارتونه نه مني او پیران نه مني او پلانین. هلکه چې زه په خپله مولا یم، په ایمان یې بل مولا به منم که نه؟ چې زه مولا نه وی نو د دې علماو په دعوت به زه راتلی سله، خو ځان نه مخکې مې د دوی مقام منلی دی نو هله ورته رالم که نه. ټیک شو دي. علماء دیوبند په خپله پیران دي. واورئ واورئ او په کلاو غوږونو واورئ. دیوبندي عقیده درته ووایم. مولانا قاسم نانوتوی رحمت الله علیه ته د شیعو یو ډله راله، ویل مونږ سنیان کېږو خو که بېګاله مونږ رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوب کې ولیده. هغه ورته ووایي چې په خوب کې لیدل خو اسانه خبره ده، بېګاله به وګورئ، که په ویښه مې درته وښوده نو بیا؟ هغه وایي چې په ویښه په دې مخونه والا لاس راخ که ورته ګورئ. په دنیا کې په ویښه د دیوبند علماو رسول الله صلی الله علیه وسلم زیارت خلقو ته کړی. ته پوه شئ په خبره؟ باب فضائل القرآن کې وګورئ، ترمذی او مشکات شریف کې دا علماء عقیده او ایمان دی. صحابه په یو قبر خیمه والا ورته پته نه وه چې دلته قبر دی، چې شپې سملاسته د قبر لاندې نه د تبارک الذی आवाज راتلو، تبارک الذی بیده الملک، حتی ترغه پوری چې تبارک الذی ختمه کړه. سار لدا صحابه راغ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایل چې صاحب بیگا خدا سی چلو دلته قبر او لاندې تبارک الذی ویل. سردار کونین ورته فرمایل چې دغه تبارک الذی سره دنیا کې د دوستانه وا نو په قبر کې معیار ور سره دی ځکه وایي. تاسو خیال عزیزان، شاه عبدالعزیز فتاوی عزیزیه کې لیکلي دي نن 400 کاله مخکې چې ابوبکر صدیق چې وفات کېده نو حضرت علی راوغوښته وصیت یې ورته کول، چې وصیت یې ورته کولو چې زه مړ شم نو زما د خښېدو اجازت به د روضې مبارکې نه غواړئ. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چې بے وفات شو، روضې ته اجازت ته مونږ روان شو،
نو زه دا ډلې نه مخکې ومه نو د روضې دروازې لرې شوې او دننه نه آواز راغی چې دا محبوب خپل محبوب ته ډېر زر راوړئ. تاسو خیال نه نو عزیزانو عرض مې دا و چې ما لوی لوی اکابر او بزرگان د زمانې لیدلي دي. لوی لوی ما مولانا احمد علی لاہوری رحمت الله علیه لیدلی دی. ما مولانا عبدالمعبود رحمت الله علیه لیدلی دی چې چاته به په ژوند د قبرونو کشف کېده، قبر ته به ودرېده او هغه به ولیده چې لاندې چې په دې مړي سال دی. د یو سړي تپوس مې ترې وکړو د لاهوري صاحب نه مال د هغه په قبر کې سال دی چې وہ پکوڑے کی طرح قبر میں تل رہا ہے. تاسو خیال ده د بل سړي تپوس مې ترې وکړو مال د هغه سال دی چې ان کی حالت اچھی ہے خدا جانے ان کی کون سی ادا اللہ کو پسند آئی. مولانا عبدالمعبود تموی معلومات هم د یو قبر کشف وکړه. ولې دا د قبر معاملات ته نه منې څه مالا د ابراهیم علیه السلام په سنت عمل کومه چې رب ارنی کیف تحیی الموتى قال ولم تؤمن قال بلا ولكن ليطمئن قلبي. ستا ایمان نه دی چې زه مړي ژوندي کوم؟ وی زما ایمان دی خو چې زما مخکې وکړې نو چې زما زړه قال فخذ ضربة من الطير او دا لویه واقعه ده. نو ما چې زه یې لږ وګورم لاس نه یې ونیوم د شپې 10 بجې وې او دیرې ته یې راوستم. چې دیرې ته یې راوستم داسې سترګې پټې کړې بیا ما ته وایي چې بچیه داس چل دی چې دې دیره کې داسې مړی نشته چې ته یې وګورې او دې خوشحال شي. دا ټول په قبرونو کې ناست دي او غوښې ته غوسېږي لګیا. که مې درته وښوده نو ټول عمر به روټۍ خوند درنه کړي. ترې وتښتېدم په یو سا کور ته رالم. سهار چې بیا ورغلم ما ته ویل ولې مال نه ګورم؟ بس توبه مې ویل راځه درته ښیم. مولانا شمس الحق افغاني رحمت الله علیه د دیوبند علماو دا اتفاق و چې په ایشیا کې دی وخت کې د افغاني صاحب عمر علم د چا نشته. په ایشیا کې تاسو خیال راغی هغه په لاهور کې حضرت لاہوری ته وایي چې تا په یو تقریر کې ویلي دي جو لاہوریو میں تمہاری قبریں آگ کی تندوریں دیکھتا ہوں. ستاسو قبرونه د اور تنورونه دي. جت تراوی بیا راته په مخلاص والو ویل ابھی دیکھو چې مې وکته څومره بني آدم چې څوک خرو څوک سپیو څوک پیشوګانو څوک میلوګانو څوک ګیدړانو بني آدم پکې نه ښکاري. دیکھو وګورئ رحمان بابا وایي که ظاهر مې د سړو دي زه سکړما که ظاهر مې د سړو دي زه سکړما په معنا کې د چارپایو په حساب یم. من معنوي چارپای وګوره سپی څه ته وایي؟ په ډېرو څیزونو کې د سپي خصلت مونږ نه اوچت دی. د سپي کار څه دی چې د لارې په غاړه ناست دي که موټر تېرېږي ورپسې به منډه کړي، که سایکل تېر شي غپ، که ټانګه تېره شي غپ، که لاره تېره شي غپ. ووایي په ایمان مونږ چې په بازار کې په دوکانونو په حجرو کې نه څوک داسې نه دله دی پلانه څه خنزیر دی اپلک واسه دوست دی خیانت ته ملایکه دا نور ټول خراب دي.
वाई तो ईमानदार जमीन का आदत तय करने दे जुमात के नाश की तो जुमात के सुन्नतम कड़ी और फर्श पाती और यो बल तक नजदे की बल पर वह शोरों कई कहना अजीजानु दो इल्म दी यो कुरान दे यो हदीस दे कुरान वही जलीदा और हदीस वही खफीदा पर हकीकत की दुआना तो खुदा कलाम दे लेकिन यो वही पर यो रंग के रागले दा बला वही चिदा आप बल रंग के रागले शपक जरा शपक सवा शपक शपेता या तूने द कुरान दी और तकरीबन दियार लसनीम लक हदीस दी ब्या आइम्मा मुहद्दिसीनो हदीस के ब्या छानबीन करे दे इमाम बुखारी ती यो किस्म करे दे इमाम मुस्लिम ती बल किस्म करे दे इमाम तिरमिजी ती बल किस्म करे इमाम मालिक ती बल किस्म करे दे ये बुनियादी उलूम चीदी अगदा दुदी यो कुरान दे और बल हदीस दे बाकी आइमाए मुज्तहिदीनो चिकम मेहनत और ख्वारी करे दा मुदागी मंबा मरकज चे दे उमदगा कुरान और हदीस से तेन इस्तिंबाताती कड़ी थी इमाम अबू हनीफा उस ददी सलोरों वाड़ो आइमाओ इख्तिलाफ पर उसूल की निश्त इख्तिलाफ फुरूई इख्तिलाफ थे चागे था तो दीन के सदुमरा द कुफर और द इस्लाम दारो मदार पे न दे मजहबुना सलोर वाला हक और उलमा वही कि तकलीद दा वाजिब दे कुरान न साबितई चे फसअलू अहल जिक्र इन कुंतुम ला तालमून कतासु न पोई गए मुतासुदा उलमाओं दा तपोसु कहे मुददी वजना बुनियादी उलूम ची दिया कुरान और हदीस थे अजीजानो दा आखिरत द निजात दारो मदार चे दे आगा हम पे हदीस थे और पे कुरान दे दुनिया के फलाह और बहबूद चे दे आगा हम दारो मदार दागे पे कुरान और पे हदीस बांधे मुंगा दुनिया के अल्लाह दिल पैदा करियो चिस्तासु कार बचई स्तासु कार बा द मखलूक राबता पैदा कवली द अल्लाह जल्ल जलालुहु सरा स्ताकार बचई माता गो रहे उसको पोए गई पर खबर हो तो गुजारा खबर कवई मामा मुज़फ़्फ़र कि इसमें हासिल नकड़ पर शेख पर मुलायक इसमें हासिल नकड़ पर शेख पर मुलायक पस लदी में वार दे हर चीशी पर मैं खाना पाम को द मंसूर गुंदी पदार नश रहमाना डेरे दादा इश्क खबरे मकड़ना दाना दजमुन शेखीदा दजमुन मिलातो खबर बनने उस रात चावी स्तासु दे पलसो की जोड़ा शे जम पके रागले आ कसमुन मावर कीड़ी खुलासा दावा च द पलसै अगौब रोटा खुसके चाउब माने इसके लिए ब्याती उमदा से लाड़ उस रात चाहे जमुन के लिए खाल कोई च दम पे किशपक जरा रुपया दस्ती नो हम ये शपक जरा रुपया च माल तासुराना की मुसोक बेरा की बेनजीर सरा हमें मुराना दा
چراله سره کې د وزیرانو سره هم مرانه ده په دې شل کاله کې به څوک دا ثابته نه کړي چې بجلیګر مولا چا د وزیر په دفتر کې لیدلی ثابته به کوي وایي تاسو پالیسیوال هوټل په دې دغه کې اوړئ راوړئ سیکریټریټ کې یې بار ځای کې زما د ژوند ریکارډ دی چې زما چا سره نه لګي زه نږدې نه یم ورغلی ریکارډ دی اوس پردي کورونه وران شوي دي پکې مړي شوي دي یو پکې د ملا زوی مړ دی د هغې جوړه ده او بجلیګر ملا پکې 6,000 روپۍ ټول نالت دی په هغه خوله چې دا خبره یې کړې ټول نالت دی د هغه په هغه ومه چېړی زما په زندګۍ کې که ما د مړي سقاط اغستی ما د ختمونو پیسې اغستی ما په جوړه کې د چا روټۍ خوړلي د چا چای مې څکلي د مړي خیرات او څلوېښتي کال مې خوړلی ما به د ټول پاکستان غور خوړلي زه چې په ښه بد پوه شوی ستا د دې پلوسی خلق ما سره په بجلیګر کې زه امام وم 26 روپۍ مې تنخواه وه په دارالعلوم سرحد کې مدرس هم 15 روپۍ مې تنخواه وه باچهي مې پې کوله د 67 نه تر ننه پورې 3 تجارته کوم له 7000 روپۍ میاشت ګټم توکړی برید ګرځم چې چاته مې خوښه وي له 70 ورته وشغوم پروا نه لرم پروا خو به د چا نه لري چې یا ته چای وڅښي یا ته روټۍ وخوري یا ته نغدې والې که خبره ده که نه چې داسې الطمع یسیر الاسد ذبابا تمه د زمري نه مچ جوړ کړي د زمري نه تمه ډېر ظالم شی دی چې داسې چاته نه کوې د بادشاه پروا مه لره سرې سترګې ګرځه هغه ورځ یو خط راغی زمونږ په دې ملیانو کې یو د مذهبي امورو مشیر دی د مرکز مذهبی امور مشیر هغه ویلي چې کون کہتا ہے کہ عورت کی سربراہی اچھی نہیں ہے کون کہتا ہے اس دار چا علاج آسان د مولا علاج لګر کون کہتا چرته جاول زما کې سټ اورولې چاغه ویلي دي چې پاکستان د پیغمبر خیرو والے دی واورئ او په کولاو غوږونه تاسو خو هر ډولکي ته ګډېږئ هر ډولکي ته په دې علاقه نن چې دا د مذهبي امورو وزیر دی په مرکز کې او په دې علاقه تاسو خلیل مومند پاس کړی دی ورشه د هغه د زامنو حال وګوره چې د حج په پالیسي کې کروڑونه روپۍ پیدا تاسو لراغه چې یو کس خوراکي چې حج ته مولېږم مور مړی پلار مړی خیال م راغی نن د ماشکین نه بیا خان او نواب ته خو زمونږ ټینګېده ډېر ګران کا غریب سړی که د مړي دوا له راشي که نه او کینو دعا به وکړو نو د غریب په دعا مړي بخلی کېږي کېږي که نه کېږي او د نوابانو په دعا پلانیه دوا به وکړو هلکه دا دې څوک خدای دې کور وران کا سم خو په مخ لاس را او تاسو مزاج وہی میرا مزاج لڑکپن سے ہے خدا خبر میرا مزاج لڑکپن سے عاشقانہ زمین مزاج غلامانہ مزاج غلامانہ ذہنیت پہ زمین مزاج خان راغے دو مڑی دا خان راغے
बलूल खान मुलाम मंडी की, मियाँ साहब मंडी की, अमियान मंडी की को बलूल खान दवा तक किए न सुट दी जमा मोर मड़ावा दिल तब बाबर साहब गवर्नर दुआ तरागे चिकट तरोरा से तो पासे दम लाश में और को दुआ उषा मरगर और आते हुए चियरता खाड़ो से लिफ्ट वरन मालमा दर तदा खोदा चिदा चूंकि जमा द बचपन मरगरे हो आगा ताल्लुक मद्द नजर दुआ तरागे द बिल्लिगर मुला पदर की द गवर्नर और द वजारत यो टेढ़ी पैसा कदर टेढ़ी पैसा ब्याप कुर्बानी के बदागा चाना चिचा स्ताद मरी खबर करने ले रहे पार पशकाल के स्ता मरी लहद विस्ते दे पार पशकाल के स्ता मरे खख करे स्ता उजरा के खल को तौबर कई स्ता उजरा चनका हुई कुर्बानी गद अगा खल को ना दाद मुंबई और नावियानो ना कुर्बानी गई शराशी डोले डोले लग अकल कई दा तस्वर कई कि मुंग यो आजाद कौमी मुंग आजाद कौमी मुंग तो इस पर वादे चाने दा पकार तासुवाई पैमान परुल पदे मल के द रोटी कपड़े मकान वादा शेवा रोटी कपड़ा मकानी चाला वर्कड़ वरिकड़ दा बला औरस पदे मल के हमारा अजम गुर्बत का खातिमा मुंग बगरीबी खत्म हो तलोसा टोल नवाबान शोई हाँ कौमा का सिस्पियर है देखो गोरे दबी हुई जबान सरा दाद खुदाई दावादा कि जब गुर्बत खत्म कर गुर्बत खत्मोल कुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तूतिल मुल्क मन तशा व तंज़िउल मुल्क मिम्मन तशा व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन कदीर हुवर रज़्ज़ाक़ु ज़ुल क़ुव्वतिल मतीन रज़्ज़ाक़ सोख दे ता पखीटा के दर रिज़्क़ असबाब चा जोड़ करे तो च द मोरा पैदाश पदी सीनों के दर रिज़्क़ असबाब दर चा जोड़ करे द लोवाली नबात लारे दर रिज़्क़ गठल दर चा बराबर करे नो तासु खुदाए परे खैरे नो अल्लाह तासु परे ही कुरान के राजी फलम्मा नसू मा ज़ुकिरू बिही फतहना अलैहिम अब्वाब कुल्ल शै सोच माहिर की ज़दा हर किस्म नियामत दरवाजे पे और प्राणिज़म हत्ता इज़ा फरिहू बिमा ऊतू दामा च सवर कड़ी च दीप के खौर न नवूजी इंटरकॉन्टिनेंटल होटल के मेरा खजा खप गडाशी खा न बैसे चालू कम अखजना हम बख्ततन नागहान रऊसम फैजा हम मुबलिसून ब्यादू हरियाणी च खुदा दा चुरो तरह बांधूश नागहान वाला और मेघ मात नंद अहले दुनिया होता बजियात दुनिया गुरूर ने दे पकार रहमान बाबा वो डेरे मां तिकड़े मारा द कबर जनो चिद कबरा बैनली दल ही चाहता बादशाहान दिवाड़ा खाक द बयाबान शू नजर उकड़ सिकंदर पसीदारात नजीदान अर्ज में दाओ च पाकिस्तान नन उगोरा आरा उरस दा इंसानान कीमे की आरा उरस चरता द लारो एक्सीडेंट चरता द फ्लाइंग कोच एक्सीडेंट चरता द रेलगाड़ी एक्सीडेंट चरता द बमुन द धमाको एक्सीडेंट और
کیمې او تیکې او سپتالونه او غوښې بیا زهریلت سیزونه دي بمونه زخمونه بیا په کلونو نه جوړي نن زمون په کوارټ روډ باندې غړم داسې غړم شو چې ملک یې وخوځو چې ګورو صاحب امبولانس دی او پولیس دی او فایر برګیډ دی چې زم ورپسې لاړ دننه هېڅ پته ونه لګېده پته به سبا لګي چې څه پکې وي تاسو خیال راغی نو عرض مې دا چې دا قوم د پیغمبر خیرو والی دا قوم د قوم که خاوره زکته نو که مړم نو راشئ په قبر مې متیازې وکړي ما ته بعضې وخت کې کلي کې خلک وایي چې ته مړي ژوندي مالمه مې لمبوئ خلقه ممې خښوئ خلقه ممې لمبوئ خلقه ممې خښوئ خلقه ما په ډیران سپوته وغورځوئ خلقه ممې لمبوئ خلقه چې نه مې ولمبوئ نه کفن را واغوندوئ او نه مې خښ کړي په ډیران مې سپوته وغورځوئ په خدای قسم هغه ځمکه به م لعنت وایي را باندې چې زه ورشم هغه ملایکې به م لعنت وایي را باندې چې ما نه تپوس کولو ته راشي نو مالمه مې لمبوئ خلقه ما مې خښوئ خلقه ما په ډیران سپوته وغورځوئ خلقه ما مې لمبوئ خلقه خو زما مړي لا به څوک نه راضي کوي دا خلک که زما مړي راشي ما خدای بخي دا رښتیا وایي تاسو د هغه قرآن وایي چې دا دنې جلسه ده چې کم مړي له تلي یې کم مړي له نو تاسو څه وایي مهرباني کوله ناوخته ده زر خبره خلاصوي تاسو څه وایي چې مړي ته لاړ شئ نه ټول دا ټکې ووایي خدایه ټول په یو اواز ووایي اوس دا خدای وی بخي چې تاسو وایي دا لږ بیا ووایي او دې ځای ته سوچ وکړي چې دا د دې ځای نه لاندې دا اواز راووتو که د دې ځای اواز تاسو بیا ووایي دا د دې ځای اواز و که د دې ځای اواز نو چې د دې ځای اواز و د دې ځای نه و نو دی خدای ستا په وینا نه بخي ځکه چې دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے کومه خبره چې د زړه نه نه وي هغه اثر نه کوي ټیک شو نو زباني جمع خرچ ښه تاسو خو د مړو جنازې کوئ دا علما خبره نه ده تاسو خبره ده د هر شي تعریف غرض موضوع وي د هر شي تاسو څومره جنازې چې په ژوند کې کړي دي د جنازې غرض پیژنئ چې جنازې غرض څه وایي په ایمان چې موږ جنازې سره روان یو خپله درانه او د بل سپک او څنګه دی غویه دی چې اغوستی او میخه د پای ډېر کوي که لږ کوي او نور څنګه چل دی او زوی دی چېرته دی او پلانی چېرته دی دا کیسې کوئ چې روان یې پکې بیا چې جنازه وشي او بیا سره کېنئ بیا مجلسونه جوړ شي مونږ یو طرف ته کېنو شروع وکړو تاسو بل طرف ته کېنئ ټیک شو تاسو ووایئ په ایمان او بیا یې په ایمان ووایئ که زمونږ دا ایمان وی چې دا سړی داسې ملایکو گرفتار کړو چې زمونږ رسۍ ورته نه کېږي داسې جیل ته لاړو لاندې چې زمونږ رسۍ ورته نه کېږي
दस अदालत की बेपेशी कीगी चे जमून रसई वर्तन कीगी द दुनिया ताना चे खलक उनिसी तानेदार त जमून रसई कीगी कन कीगी। हाँ जी, मजिस्ट्रेट त जमून रसई कीगी कन कीगी, डिप्टी कमिश्नर त जमून रसई कीगी कन कीगी। हाँ जी, ब्याद आगे इंटारोगेशन चिकीगी ना इंटारोगेशन टीम त जमून रसई कीगी चाल का वहां मालक गुजारा और सरका रसई कीगी कन कीगी। दगा इंटारोगेशन टीम तस्ता रसई कीगी चे कम तो खबर की बद मुकर्रर शी दगा जेल तस्ता रसई कीगी। हाँ, कस्तादा ईमान वे चे द दुनिया ताने सड़े बोतले दे टोल कले दे पसर रागस्ते टोल कले चाला पुलिस सड़े बोतलो आला ने पीशीदा आला मोरे मंडे वही रूने मंडे वही पलवाने मंडे वही ची पुलिस कस्टडी वागस्ता द्रेवड़ जरी मांडे वागस्तो आला चिरी न वही खुदा चिरी न वही दस वाई कनवाई वही खुदा चिरी न वही ठीक शो कदा द वहलु ईमान पर खबर की स्ता सोरे मुतासो ब खबर बांधे बली खबर तो उसगार हुए कदा फिक्र बदर सरावे उस पलचे दिवाखली अल्तदी कीग दी खद संभाल का ब्यादर न लीग दी पलचे दिवाखली अल्तदी कीग दी खद संभाल का ब्यादर न लीग दी दरता बराशी द कहरा रीग दी तकिया दे खुदाए शाप गुरिस्तान के